دا په پښین کې د افغان کډوالو تر ټولو لوی کمپ دی چې په سرانان زاړه کمپ نومول شوی. د آبادی پرتله د ښوونځیو کمښت په کتو د کمپ اوسیدونکي دا ځوان له تیر یو نیم کال راهیسې د افغان ټولنې د پرمختګ په هیله کډوالو ماشومانو ته وړیا زده کړې ورکوي. زما دغه زموږ ټولنه ګرده د تعلیمه څخه ډېره لرې ده، نو ما دا احساس په ځان سره وکړ چې باید چې زموږ ټولنه پرمختګ وکړي. د دې لپاره زه دغه کوچنیان مې راټول کړي دي سبق ورته وایم. په پاکستان کې مېشت ډیری افغان کډوال د لوړو زده کړو له فراغت وروسته د ګوله ډوډۍ موندلو په خاطر مزدوري ته مخه کړي، خو حسدالله ولې داسې ونه کړل؟ موږ یونیسیار د 2 کال لپاره پېښور ته واستولو. دا خواست چې زه کوم رالم زموږ انډیوالان موږ سره یې دا وعده کړې وه چې دوی ته به خپلې وظیفې درکوو. وظیفې خو نه کېره، زموږ ځینې انډیوالان اوس په بازار کې تقریبا یا ریړۍ کوي یا روزانې کوي. ما ته دا وجدان دا اجازه نه کړه چې دا 14 کاله تعلیم دغه یې پرېږدم. نو رالمه دغه تقریبا 40-50 نجونې دي او 80 هلکان. د کمپ اوسیدونکي ګیله کوي چې څه د پاسه 4 لسیزې پخوا جوړ کړل شوي ښوونځي د کمپ د نن د آبادۍ پرتله د نه څه برابر دي. ښوونځي چې 45 کاله مخکې هم دغه ښوونځي و، اوس هم هغه ښوونځي دی او یوه ښوونځي د 14 په نامه باندې چې موږ سټلایټ جوړ کړي، بیا د سټلایټ سم آباد یونیسیار هغه په ښوونځي بدله کړه، 14 نمبر باندې هغه ښوونځي بدله شوه. هغه د کیمپ په پای کې ده. مثال دا کیمپ زموږ داسې اوږد پروت دی، داسې ګول نه دی، دا په اوږده باندې تقریبا په 4 کیلومتره کې پروت دی، یو په سر کې دی یو په بل سر کې دی. دا کوم مابین چې دی دا علاقه چې کوم دا اوس ته راغلی دا کوم ماشومان چې دي په دې علاقه کې سکول نشته، نه سټلایټ ښوونځی شته او نه سکول یا ښوونځي ورته شته. عبدالواسع پوپلزی د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له ادارې څخه غوښتنه کوي چې د زاړه کمپ د ماشومانو لپاره دي د وړیا زده کړو زمینه برابره کړي. که چیرې زموږ سره یونیسیار په دې برخه کې د سټلایټ په برخه کې بیا کومکونه وکړي، موږ به د دې لپاره نور 3-4 داسې سټلایټ ځایونه جوړ کړو چې ماشومان له تعلیمه څخه بې برخې پاتې نه شي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د ادارې شمیرې ښیي چې په پاکستان کې څه د پاسه 1.3 میلیون راجسټر شوي افغان کډوال میشت دي چې ډیری یې د ژوند له بنیادي اسانتیاوو بې برخې دي. خو د اسدالله او د هغه د وړوکو زده کوونکو دغه کیسه ثابتوي چې دوی په هر ډول سختو حالاتو کې هم مخ په وړاندې حرکت کوي. سالمین خپلواک، امریکا غږ، پښین، سرانان.